دلوي او بخون کی سختن پنامه لهر صدمخه تاسو درنو اغلو او خاغلو ته پدې درنه غونډه کیچې د پښتنو د ټولنیس او نسولیس ګوند په قربتو جوړ شوی خراغلاس او هرکلی وایم د پښتنو ټولنیس او نسولیس ګوند چې د پښتنو د ملي خپلواکۍ د ورزن یو برخه ده چې د خپل بنسټ رئیس یې د پښتون قام د یووالي او خپلواکۍ په لور په نظري او عملي توګه د خپلو سپېڅلو موخو او هیلو په رڼا کې د خپل ربړېدلي او کړېدلي باتور ولس د یووالي سوکالۍ او نیکمرغۍ او دغه راز د ګران هېواد د خپلواکۍ او آبادۍ په لار کې د خپل وس تر بریده هلې ځلې کړي دي. تل یې خپل غږ او د کړنې قدم په دغه لار کې په خپل وخت پورته کړی او کوي. دا نننۍ غونډه یې چې تاسې پدمنو لاد رنه کړې څرګنده بېلګه او لړۍ ده. د بل هر وخت نه زیات لر او بر پښتنو ته په دې احساس او ټینګلي وخت کې د یووالي اړتیا ده، ځکه چې اوسنی وخت او حالات دا خبره په ډاګه کوي چې ډېری نړیوال او پښتون دښمنه قوتونه او ډلې د تروریزم په نوم جګړه یوازې د پښتون تر کوره محدودوي او د نړۍ سترو قدرتونو د تروریزم پر نوم په مختلفو نومونو د قومي مشرانو او سپینروبو وژل، ټول ګټو روزنیزو او ښوونیزو ځایونو ته اور اچول او له منځه وړل، د لویو لارو ورانول او بل پلو ته په خپل سر په کوزه او بره پښتونخوا کې بې ګناه پښتانه ماشومان، ښځې، ځوانان او زاړه تر بمباریو راوستل او په بې رحمانه بڼه وژل هغه لوبه ده چې د پښتنو د له منځه وړلو پراخ پلان پکې عمل کېږي. د تاریخ په اوږدو کې افغان میړني ولس د یرغلګرو او ښکېلاکرو د هر قسم ناروا تېریو پر وړاندې د پښتونولۍ په سپېڅلي احساس او د یووالي په بېسارې وسله درېدلي چې د پښتني تاریخ لوی باب دی چې ډېرې پاڼې یې پدرنې او زرینې دي. د پښتنو د یووالي او د ګران هېواد د خپلواکۍ په هیله د نننۍ ورځې پیل د پاک قرآن د څو مبارک آیاتونو په تلاوت سره کوو. ډېر عزتمند او درون صاحب هاشم پاچا صاحب تبلا ورکوم چې راشي او یو څو مبارک آیاتونه تلاوت کړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. ده تلاوت شو مبارك وياتون لن ترجمة أو تفسير. محترم أخوين بأورونا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد وحدت او یووالی هغه څه دي چې ټول انسانانو ته ضرورت لري، ځکه چې د ټولو انسانانو اصل یو دی او خدای تعالی ټول انسانان له یوه پلار او یوې مور څخه پیدا کړي دي. رنګونه او ژبې مختلفې دي خو هدف یو دی او هغه دا چې د ځمکې په سر باندې بدون اختلاف، نفاق او بدبختیو څخه د ورورۍ او صمیمیت په فضا کې ژوند وکړي. او په دې خاطر په مختلفو زمانو او وختونو کې مختلف کتابونه او پیغمبران ورته رالېږلي دي تر څو د ځمکې په مخ باندې عدالت قائم، کلک او پلی کړي او د ظلم ټغر ټول او لرې کړي. له آسماني کتابونو څخه وروستنی کتاب قرآن کریم دی او له پیغمبرانو څخه آخرنی پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دی چې له ځان سره د بشر لپاره دروغې، جوړې، یووالي، وحدت او سولې پیغامونه راوړي دي تر څو ټول خلک د صلحې، ورورۍ، اخوت او امن و امان په فضا کې ژوند وکړي.
او د الله پاک په دین باندې منګولي ولګي او د الله تعالی په هغو نعمتونو باندې شکر وباسي چې په خپلو کې سره ورونه کړي دي او هغو ټولو بدیو بدبختیو دښمنیو او بدبینۍ ته د پای ټکی کېښوده او ټولې له یوه شعار لاندې چې انما المؤمنون اخوة سره راټول کړل او د هلاکت له کندې څخه یې بچ کړل او نجات یې ورکړل. درنو حضرینو، د اسلام مقدس دین چې انسانانو ته د دین او دنیا دواړه لارې چارې ښوولي دي، له شر او فساد څخه یې منع کړي او ټول مسلمانان یې د خیر، صلاح او فلاح لارې ته رابللي دي او مکلف یې ګرځولي چې له شرعي حدودو څخه تیری او تجاوز ونه کړي. د نورو له وینو تویولو، وژلو، مرګونو، توهین، تحقیر او له سپکاوي څخه لاس واخلي او ټول د اسلام تر سوري لاندې د ورورۍ او اخوت په فضا کې د ځمکې په سر باندې خپل ژوند ته دوام ورکړي، د الله پاک اوامر ومني او له نواهیو څخه یې په کلکه ځانونه وساتي. محترمو دوستانو، نن په نړۍ او سیمه لر او بر افغانستان کې مسلمانان د اسلام په نوم هغه کارونه کوي چې هغه په اسلام کې اصلا وجود نه لري. ظالمانه مرګونه او قتلونه کوي، په ښارونو کې ځانونه په بمونو سره الوزوي، بې ګناه انسانان وژني او په شهادت یې رسوي. انساني کرامت یې ختم کړی او په هره کورنۍ کې ویرونه او غمونه جوړ کړي چې دغسې کړنې نه تنها دا چې په اسلام کې وجود نه لري، بلکې اسلام ورڅخه کرکه او نفرت لري او په شدت سره یې ردوي او عاملین به یې په سخت او شدید عذاب سره تعذیب کړي. په دنیا او آخرت دواړو کې به رسوا او ذلیل کړي او هغوی چې د نورو په مرګ کې جنت لټوي د جنت بوی به هم ونه ګوري. درنو حضرینو، باور وکړئ چې که موږ مسلمانان په اسلام باندې منګولې کلکې کړو او د الله تعالی او د هغه اوامر ومنو او د الله تعالی اوامر ومنو او له نواهیو نه ځانونه وساتو، موږ په دنیا او آخرت دواړو وګټو، ځکه چې الله پاک موږ ته د دنیا او آخرت دواړه لارې چارې راپه ګوته کړي دي، د خپل ځان، د خپل خدای، د اقاربو، دوستانو، مسلمانانو او ټولو انسانانو حقوق یې راته معلوم کړي او په دې مکلف ګرځولي وو چې دغه حقوق ټول مراعات کړو. همدارنګه قرآن کریم موږ ته د ایمان، تقوا، یووالي او وحدت درس راکوي ترڅو خپل منځي ټول اختلافات د قرآن کریم او احادیث شریفو په رڼا کې حل او فصل کړو. د خدای تعالی عبادت وکړو، د خلکو او ولس خدمت وکړو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.